Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. زه یم نهار افریدي او زه نن د لینګویسټکس د کورس ویډیو لیکچر 3 سره حاضر یم. نن به مونږ خبرې کوو what is a consonant sound, how to describe a consonant sound, voicing, place of articulation. انشاءالله manner of articulation باندې به زه یو ځانله ویډیو جوړوم، تفصیلا به پې خبرې کوو. I think موږ ته اوس دا خبره څه حده پورې کلیر شوه چې فانټکس د سپیچ ساوند سټډي ته وایي. اوس په دا سیکشن کې به موږ اوس سپیچ ساوندز ډسکس کوو. بیسیکلی سپیچ ساوندز دوه قسمه دي، یو ته کانسوننټس وایي او بل ته والز وایي. فرق یې څه دی؟ فرق یې اصل کې ډېر سمپل دی. تاسو ډیفینیشن هم وګورئ. کانسوننټس involve some constriction of air flow. constriction obstruction ته وایي، obstruction رکاوټ ته وایي. دا ډیفینیشن وایي چې کله کانسوننټس پروډیوس کیږي نو په د ووکل ټریک کې د ایر فلو چې کومه ده دې ته بس obstruction راځي. که د ایر فلو ته obstruction نه راځي نو یغو ته موږ څه وایو؟ وال ساوندز وایو. نو وال ساوندز پروډکشن کې څه کیږي؟ د ایر فلو ته چې کوم د obstruction نه راځي په ووکل ټریک کې، خو په کانسوننټس کې د ایر فلو ته obstruction راځي په ووکل ټریک کې. نو دا یې مین ډیفرنس دی. تاسو دوه ساوندز پروډیوس کوئ، لکه رایټ فیګر ته وګورئ، د ټنګ چې کوم دی د الویولر ریج سره ټچ دی. نو دا ډاټس تاسو وینئ د ایر فلو ده. اصل کې د ایر فلو د ټنګ او د الویولر ریج نه شاته بلاک شوې ده. نو د ټی لیټر ټا ساوند جوړیږي، خو دا ټا څنګه جوړیږي؟ دا داسې جوړیږي، داسې پروډیوس کیږي چې د ایر فلو بلاک ده. او دارنګې تاسو والز ته وګورئ، د لیفټ فیګر ته وګورئ، پکچر ته تاسو وینئ چې د ایر فلو چې کوم دی، د ډاټ چې کوم دی اوپنلی راځي اټموسفیر ته. څه obstruction څه کنسټرکشن ورته نشته دی. لکه دا زموږ سره یو وال ساوندز دی. نو اصل کې دا مین ډیفرنس دی. کنسټرکشن ته په ډیرو کتابونو کې سټرکچر هم ویلی شي. سټرکچر اصل کې دا ګیپ ته وایي د دوو ارټیکولیټر په منځ کې چې کومه دا فاصله ده چې دا څونه ده. دا درې قسمه وي، یو ته چې کوم دی کمپلیټ کلوژر وایي، بل ته کلوز اپراکسیمیشن وایي او بل ته اوپن اپراکسیمیشن وایي. انشاءالله دا درې ټرمز به د وخت سره تاسو چې مزید ویډیو ګورئ نو انشاءالله ډېر داسې ټرمز چې کوم موږ فنټکس او فنالوجي کې یوز کوو دا به انشاءالله تاسو ته کلیر شي. کله چې موږ کانسوننټ ساوندز ډسکرایب کوو نو دا کانسوننټ ساوندز موږ په یو څو پیرامیټرز باندې ډسکرایب کوو. د هغوی په هیلپ سره یې ډسکرایب کوو. تاسو د پیرامیټرز لیدای شئ. موږ ګورو چې آیا یو کانسوننټ ساوند وایسډ دی که وایسلیس دی. دې ته هم ګورو چې د پلیس آف آرټیکولیشن یې څه دی. پلیس آف آرټیکولیشن څه ته وایي؟ اصل کې دا د پلیس where the obstruction of air flow takes place in the vocal tract. اصل کې دا غزي ته وایي په vocal tract کې، کوم ځای کې چې د air flow obstructed شي. نو هغه ځای ته کوم ځای کې چې د air flow obstructed شي موږ ورته place of articulation وایو. manner of articulation څه ته وایي؟ the air flow, how the air flow is obstructed in the vocal tract. اصل کې د air flow په کم انداز باندې، په کم مینر باندې obstruct شوې ده په vocal tract کې، دې ته موږ manner of articulation وایو. څنګه چې تاسو ته پته ده چې place of articulation مطلب دا دی چې په vocal tract کې په کم پلیس کې، په کم ځای کې obstruction کیږي د air flow، نو دغه ځای ته place of articulation وایي. اوس تاسو وګورئ د air flow چې کوم دی دا راغلی ده او کوم ځای کې obstruct شوې ده، د ډاټس تاسو کتای شئ دا لیپس سره. نو دلته obstruction کوم ځای کې شوی دی؟ لیپس کې. خو په دواړو لیپس کې شوی دی، په یو کې نه دی شوی، نو ځکه ورته موږ بایلیبیل کانسوننټ وایو. اصل کې دا بایولیبیل کانسوننټ دی. بایولیبیل means two lips او دا
تاسو لاندې وکل کارډس ته هم کتای شئ. اصل کې په د وکل کارډس کې څه وایبریشن نه جوړیږي نو دا وایسلیس ساوند دی. نو په دغه انداز باندې به مونږ کانسوننټ ډسکرایب کوو، پلیس آف آرټیکولیشن به یې ډسکرایب کوو. د مطلب دی ویر the obstruction of airflow takes place in the vocal tract. نو کوم ځای کې چې هغه obstruction کیږي هغه پلیس شو د articulation. د څه شي د articulation؟ د sound د articulation. نو دلته obstruction د airflow کوم ځای کې وشو؟ په د پ ساوند کې دا د lips کې وشو، at lips کې وشو. نو چې په lips کې وشو، په دواړو lips کې وشو، نو ځکه ورته موږ bilabial وایو. bilabial هغه sounds دي په کم کې چې obstruction کیږي د lips سره یا په lips کې، په دواړو lips کې. دا زموږ سره یو بل consonant sound دی چې ب په انداز باندې پرونانس کیږي. what's the place of obstruction in the vocal tract؟ lips کې چې کوم دی air flow چې کوم دی obstruct کیږي، او د vocal cord state څه دی؟ vibration دی. نو موږ دغه sound به وایو voiced bilabial consonant. دا زموږ سره bilabial sound دی. ولې ورته bilabial وایو؟ ځکه چې obstruction د ear flow کیږي په lips کې. په دا کې articulated زموږ سره lower lip and upper lip دی. دا voiced sound دی. تاسو وینئ vibration په vocal cords کې. د نه علاوه تاسو د ویلم ته وګورئ، دا lowered دی. نو چې کله ویلم lowered شي، د soft palate lowered شي، نو زموږ سره nasal sound پیدا کیږي. سو دا یو nasal sound دی. و دا هم زموږ سره یو bilabial sound دی. او تاسو کتای شئ چې د articulation د دوو ځایونو نه کیږي، یو خو د lips نه کیږي او بل چې کوم دی د ویلم نه کیږي. خو د lips نه چې کوم کیږي دا main articulation دی، د primary articulation وایلی شي. او کوم چې د ویلر سره کیږي، د soft palate سره کیږي، د secondary articulation وای. state د ویلم هم وګورئ، soft palate state وګورئ، دا raised دی، یعنی nasal cavity د لار بلاک ده، او vocal cords vibrated دي، یعنی دا voiced sound دی. نو دا به موږ داسې describe کوو چې bilabial velar voiced consonant. دا زموږ سره f دی. f خو f letter دی، sound f نه دی، sound دی او what's the place of articulation؟ place څه دی articulation؟ lower lip and upper front teeth، یعنی lower lip اور upper front teeth کې obstruction کیږي د air flow. د دې نه علاوه د vocal cords state وګورئ، څه کوي؟ voiceless دي، یعنی vibration پکې نشته دی، دا voiceless sound شو. ویلم ته وګورئ، soft palate ته وګورئ، raised دی. Labiodental, it means that obstruction takes place between lower lip and upper front teeth. Vibrated vocal cords, raised soft palate. دا characteristics دي کوم په ذریعہ باندې چې مونږ دا consonant describe کوو. Where the obstruction takes place, it takes place at upper front teeth. articulators د دوه قسمه کېدای شي په دا کې، یعنی دا ساوند په دوو طریقو باندې ادا کېدای شي. کله چې مونږ ټیپ اف د ټنګ د اپر فرنٹ ټیت سره ټچ کو، الی هم کېدای شي، او کله چې ټیپ اف د ټنګ دا په منځ کې کېدو بټوین اپر اینڈ لوور ټیت، نو دا دوه پروننسیشن یې کېدای شي. کله چې ټیپ اف د ټنګ د بره ټیت سره ولګي دا ډینټل شو، او چې د ټیت په منځ کې راشي انټر ډینټل شو، او وایبریشن نشته د ووکل کارډز کې.
The humum dental or interdental د کله چې ټیپ اف د ټنګ د اپر فرنٹ ټیت سره کنیکشن کوي نو دا به ډینټل شي او کله چې د ټیپ اف د ټنګ د اپر اور لوور ټیت په منځ کې کیږدو او پروننس کو نو دا به انټرډینټل شي. دا وایسټ دی د ووکل کارډز کې وایبریشن جوړوي د ساوند او د ویلم سټیټ وګورئ دا همم ریزډ دی نو دا همم زموږ سره یو کانسوننټ دی. Where the obstruction takes place, obstruction کوم ځای کې کیږي دا په alveolar ridge کې کیږي نو دته مونږ alveolar sounds وایو alveolar consonants وایو. articulators کم دي tip of the tongue دی او alveolar ridge دی. vibration شته vocal cords کې که نشته نه نشته دی. soft palate څه پوزیشن کې دی ښه پوزیشن کې دی څه مطلب یعنی raised پوزیشن کې دی. Where the obstruction takes place, obstruction کوم ځای کې کیږي د ear flow. The obstruction place of articulation or place of obstruction دواړه یو دي هغه د alveolar ridge نو دا زموږ سره alveolar sound دی. articulated زموږ سره tip of the tongue دی مارنګي اور alveolar ridge دی. د وایسټ ساوند دی تاسو وینئ چې وایبریشن دی په ووکل کارډز کې او د ویلم سټیټ واز ډیفرنٹ دی اوس ویلم لوورډ دی نو چې کله لوورډ شي نو د نیزل کیویټي ته نیزل ټراکټ ته لاره کولو شي او د ایر فلو چې کوم ده د پروډکشن کې د ساوند دا د نوز په ذریعه باندې د پوزې په ذریعه باندې بهر اټموسفیر ته وځي. په دا کې پلیس آف آرټیکولیشن یعنی کوم ځای کې obstruction کیږي د ایر فلو دا چې کوم دی ظاهره ده د نوم نه یې ظاهره ده دا چې alveolar ridge دی یعنی ویلر کانسوننټ شو بیا او articulators تاسو ټنګ ته وګورئ ټیپ آف د ټنګ چې کوم دی دا د لوور ټیت سره ټچ دی او بلیډ آف د ټنګ چې کوم دی د alveolar ridge سره یا ټچ وي یا تقریبا ټچ کېدو والا وي نو دا یې ساوند پروډکشن میکانیزم شو. ووکل کارډز وګورئ وایبریټډ دي که نه دي نه دي. ویلم وګورئ سافت پیلټ دا زموږ سره ریزډ ده. Where the obstruction takes place in the vocal tract, of course alveolar ridge دی نو دا زموږ سره alveolar sound شو. د ټنګ پوزیشن ته وګورئ ټیپ آف د ټنګ چې کوم دی دا د لوور ټیت سره ټچ ده او بلیډ چې کوم د دی ټنګ بل پارټ دی بلیډ آف د ټنګ دا چې کوم دی alveolar ridge طرف ته ریز دی یا ټچ دی. وایبریشن ووکل کارډز کې شته دی د وایسټ ساوند شو. ویلم چې کوم دی ریسټ پوزیشن دی نو اورل ساوند شو. ل پلیس آف obstruction یا پلیس آف articulation کم یو ځای دی د alveolar ridge دی نو د alveolar sound شو. articulators پکې کم دی ټیپ آف د ټنګ دی تاسو یې وینئ د ژبې سر ټیپ آف د ټنګ دی دا چې کوم دی کنیکشن کوي د alveolar ridge سره. وایبریټډ ووکل کارډز دی او ویلم ریزډ دی اورل ساوند شو.
ر ر ر ر. ها دا زموږ سره یو بل ساوند دی دا که تاسو ګورئ articulators tip of the tongue دی خو دا tip of the tongue چې کوم دی دا د hinder part of alveolar ridge یعنی د alveolar ridge لږ معمولی شاته حصې سره دا کنیکشن کوي او بیا چې کوم دی دا ر ر ساوند پیدا کیږي دیتا پوسٹ الویولر ساوند هم ویلی شي او ریټروفلیکس هم ورته ویلی شي. اصل کې په دا کې څه کیږي چې دا ټنګ کرلینګ بیک کوي لږ شاته زور کوي او دا زموږ سره وایسټ ساوند دی ویلم ریزډ دی. where the obstruction takes place in the vocal tract. obstruction کوم ځای کې کیږي کله چې تاسو دا پروناونس کوئ او تاسو غور وکئ دا فګر ته هم تاسو کتای شئ چې دا بلیډ اف د ټنګ چې کوم دی دا د الویولر ریج شاته حصې سره تقریبا ملاویږي. الویولر ریج نه لږ شاته حصه الویولر ریج شاته یو د الویولر ریج شاته حصه ده بل د الویولر ریج نه شاته بله حصه ده کوم ځای کې چې هارد پیلټ شروع کیږي نو دا هارد پیلټ څه د حده پورې او الویولر ریج تر څه حده پورې دغه دواړه ځایونه د دواړه پوینټس کمبینیشن کې دا ساوند پروډیوس کوي نو ځکه ورته مونږ پلیټو الویولر ساوند وایو ځکه چې په دا کې د هارد پیلټ کریکټریسټکس هم شته دی او د الویولر ریج کریکټریسټکس هم پکې شته دی. وایبریشن وګورئ وکل کارډز کې وایبریشن نشته دی نو دا زموږ سره وایسلیس ساوند دی ویلم ریزډ پوزیشن کې دی یعنی نیزل ټریک بند دی نو دا زموږ سره اورل ساوند دی. دا هم زموږ سره پلیټو الویولر ساوند دی. تاسو کتای شئ چې بلیډ اف د ټنګ چې کوم دی دا اپروچ کوي حرکت کوي د الویولر ریج شاته حصې سره او د پیلټل طرف ته یعنی کوم ځای کې چې الویولر ریج ختمیږي او کم پوینټ کې چې هارد پیلټ شروع کیږي نو د بلیډ اف د ټنګ هغه سایډ ته اپروچ کوي. وایبریشن نشته دی وکل کارډز کې وایسلی ساوند دی ویلم ریزډ دی نو دا اورل ساوند دی. ج ج ج تاسو کتای شئ چې دا زموږ سره وایسټ ساوند دی یعنی وکل کارډز وایبریټډ دي او ویلم ریزډ دی نو دا زموږ سره اورل ساوند شو او دا هم پلیټو الویولر ساوند ی ی ها where the obstruction or constriction takes place in the vocal tract. The obstruction کوم ځای کې کیږي د ایر فلو د هارد پیلټ کې کیږي نو چې هارد پیلټ کې کیږي د ته به مونږ پیلټل ساوند وایو او د ټنګ ته وګورئ د فرنٹ اف د ټنګ یا سنټر اف د ټنګ چې کوم دی د هارد پیلټ طرف ته اپروچ کوي. وکل کارډز وایبریټډ دی وایسټ ساوند دی ویلم ریزډ دی نو دا زموږ سره اورل ساوند دی. where the obstruction to the airflow takes place in the oral tract. the obstruction کیږي په ویلم کې یعنی soft palate کې او که تاسو ټنګ ته وګورئ نو back of the tongue چې کوم دی دا اپروچ کوي د ویلم طرف ته د soft palate طرف ته نو ځکه ورته مونږ ویلر ساوندز وایو. وایسلیس ساوند دی وایبریشن نشته دی وکل کارډز کې اورل ساوند دی ځکه چې د سافت پیلټ د ریزډ دی. گ گ گ دا هم زموږ سره ویلر ساوند دی یعنی obstruction په ویلم کې کیږي او بل ارټیکولیټر چې د ویلم سره اپروچ کوي کنیکشن کوي هغه د بیک اف د ټنګ دا وایسټ ساوند دی گ
که تاسو دا فیل کوي په خپله مرۍ باندې لاس کې دی نو تاسو به په خپله مرۍ کې وایبریشن محسوس کوئ. د ایډمز اپل باندې تاسو وایبریشن محسوسولی شئ. دا زموږ سره اورل ساوند دی ځکه چې ویلم ریزډ دی او ایر فلو چې کوم دی د ماوت کیویټي طرف نه بهر اټموسفیر ته ځي. دا هم زموږ سره ویلر ساوند دی او دا کې څه کېږي ارټیکولیشن کې که تاسو خیال وکئ د بیک آف د ټنګ دی دا پیله د ویلم سره کنیکشن وکړي او بیا چې کوم دی راشي د ټیپ آف د ټنګ چې کوم دی د الویولر ریج باندې پلیس شي نو دا دارنګې دا ساوند پروډیوس کېږي. دا وایسټ ساوند دی او ویلم پکې ریز دی یعنی اورل ساوند دی. ها ملګرو دا و پلیس آف آرټیکولیشن د کانسوننټس. په دا ډسکشن کې به تاسو یوه خبره اورېدلې وي چې کله مونږ کانسوننټ ډسکرایب کول خاص کر پلیس آف آرټیکولیشن نو په دا کې مونږ obstruction ورډ ډېر زیات یوز کړو. اصل کې د obstruction ډېر زیات ضروري هم دی. کله چې په ایر فلو کې obstruction وشي نو کانسوننټس پیدا کیږي. کانسوننټس د obstruction نه بغیر نه پیدا کیږي او د obstruction د articulators په وجه باندې پیدا کیږي. نو هغه کوم articulators دي خاص کر 3 قسمه articulators دي چې د consonants په پروډکشن کې د obstruction ذریعہ ګرځي. هغه bilabial articulation دی یعنی lips هم obstruction پیدا کوي ایر فلو کې. دارنګې coronal articulation دی کله چې موږ ټپ اور بلیډ of the tongue چې کوم دی دا یوز کوو او دا وجه جوړیږي د obstruction د ایر فلو په کانسوننټ پروډکشن کې. بل چې کوم دی زموږ سره ډارسل آرټیکولیشن دی. ډارسل مطلب مې دا دی چې بیک آف د ټنګ چې کوم دی هم د آرټیکولیټرز یعنی د ماوت نور آرټیکولیټر سره چې کوم دی کنیکشن کوي او د obstruction ذریعہ ګرځي. نو دا 3 قسمه آرټیکولیشن دی کوم چې obstruction جوړوي. دارنګې د obstruction خپل قسمونه ډیر دي. دته stricture هم وایي او constriction هم ورته وایي. دا باندې به انشاءالله پلیس هم ډسکس کړو. انشاءالله په manner of articulation کې به په دا باندې خبره کوو. ښه ملګرو دا به ویډیو امید دی چې د تر څه حده پورې به یې ستاسو په علم کې اضافه کړي وي او انشاءالله نور به هم همداسې یو څو ویډیوز جوړوو د لنګویسټکس په باره کې خاص کر فنیټکس او فنالوجي باره کې. کوشش به کوو چې کمو نه کمو ویډیو کې ډیر څه کور کو. خوشحال اوسئ، ښاد او آباد اوسئ. په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. والسلام.